اخبار كره لا دي المنتخب. كورة سراوران كان، يا لا دي نار كورة بتنوري سراوران. ده، ايدي براي، يا ايدي براي، نار ايه بقى بتاعت الشلا، بتنوري ايدي كده، براي، ايدي براي، ايدي ايه بقى براي الشلا، ايه بقى الشلا، ايدي براي. يا بل جاحت ايه ده قدرات افغانستان بشارم نمدي نمدي شكلهم وشرموف، اخوي. ايه ده افغانستان يا نمدي نار يا وشرموف، ناك وتبعك ايدي بل جاحت. غيرتها. يا رجل جاهد بميم خوكو ساكري بسم الله وزبا بالاوان روالم السلام عليكم گورو جی خاما ویل کوس ما شومان راوڑی دا غی چلی زکی چی سنگ منی گیا اولا کتا خو بیا خان بابا سره ویڈیو جوڑا کری دا بیا جوڑی خان بابا ولله زنا یو خبره ته پوښت کوم ولله مو ته به څومره ټایم شوي چې مونږ به یو بل سره ناستو مخکې زه تا بیخي پېژنم نو ته د سړي بچی چې تا سره کینم د قول سره کینم زه تا بیخي نه پېژنم نمبر فور باندې څوک دی پلاتون ویلکم نمبر فور خم خشیه ده سبحان الله او دی زنیم فالو کرده علا نمبر فور تا وی دوستانو تیما فالو کم ما فالو کرده دا غصر ویل کم وکا زبا دیا لاتون دستا سر اخری اون اللوڑا برا قدی و تاو علا سکس که بچیا اخیرانه انجام بدی شئی کلیوالانو مونږ سره ټول نشیان دي ټول او دا له فالو کړم بسم الله الرحمن الرحیم در علم ah bah vas-y je te laisse jouer avec lui du coup ah. vas-y c'est bon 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 avec les arabes je te reprends Game Express mon frère vas-y à tout à l'heure oui bonjour ça va ça va et toi ouais اول بده ان فالو کوم بیا بده بیرته دغه کوم سیدا وی پکچر پکچر هاي هاي وي كو سبي نو نو وي انسان وا وي شيطان وي يس اس شيطان شيطان بروبلم نو سبيكر I know speak. Qu'est-ce qu'il raconte, les gars? I know speak English. I speak French. I speak French. Yes, we know. Pes. We pes. We. No. Me. Et j'ai allumé mon live maintenant. Ta sara khabar ekum wal da gawande no spi sara khabar nakum uzada na sadi luri I picture no yes beautiful ita zada na ja unfollow hey play zasta da mor play da tala rakasha za play الو مين بیر تکړي ستانه زمونږ د کلی سپې خره ولاد هغه سره خبرې وکم بس اړي لوري لاس ولاګه دراجي کوم ولاګه نور جدي شي ولاته ګورې بیره باندې فالو کوي ولا زمونږ د گاونډانو سره دونه خطرناک سپې دی ولاده نه بيدر د دینه خسته خو ولا هغه سره نه ګيګم ډاکی هغه گاونډانو هم خوشاله زمونږ سپې سره دونه مینا کوي تر هغه ماته په لایب کې ناشته هه نه نه چې رکه چې د سپې لوري لاس ولاګه د تیغون د سر شیم راجي ګدینک جنکه کوم شي زه بتاو د سپو په نظر کې راځي کوم هغه جنې به لایف نه یو لسم باندې څوک دی یار پلیز انډیواله نو ولي ګوري بیره باندې راځي کوي هغه لایف نه دی لسم
big respect to Luta. Shpagam. Zaga leg deo. Alakan khudir shed, alakan dilta wal narajum, da khpal kasan wal narajum. Dadana sadi lur khusam life ta kana. او زم عبد الله سره لایف زالری کې کلیوانه زماده مور لور د جزور په بغرز لیلا ته دې تبا او برباد کرا شوس و دې غولو ما ونی سي ما باندې پريان راغلي دي سلام عليكم نختاري وسي وعليكم السلام وليلا وليلا سي جوړه وعليكم السلام ماي بيبي سلامونه سلامونه وليلا اخ دي والله کې څه مشکل نه هغه ده پراته راوړي اخ دا وري او دوه لکه ده شو اغه لا يبقى مشكله غير ما لا يبقى مشكله والله فهمت يا شيخ او ما تغيد نسري لوري الزبده تشكر راخي